శ్వశనక శన శ్వశనక దాలో బద్ధత బిర్దా దాలో బద్ధత బిర్దా దునియా చాగేరనక శన శ్వశనక శన శ్వశనక ಮಾನ್ ಗೆ ಫ್ರೀಡಮ್ ನನ್ನ ಬೈ ದಾಸಿ ಇಟ್ಟದು ಮ ದಾಸಿ ಯೋಲ ಕಮಿಲ ದಾಸಕ್ಕೆ ಕಾರ್ ರಾಜ ಮಗೂರ ರವ ಪಸದ ತವೇಮ ಬಕಾಂ ಕಪಿಲಕ್ಕೆ ಬದ ಸರ್ ಗೊಳಗೆ ದು ಪಾತೆ ದಿಸು ಕೊರೆ ಬಾಬಾ ವೆಂ ಪ್ರಿದ ಚಿನನ್ ಪಿ ಸಂಸ್ರಸ್ ಬಕ್ಕಮ ಯಾಲಕ ಪಾಂ ಕೌಡ ದೊಳ ಕಿ ದತ ರಕರ ಗು ಬಕ ವೆಂ ನೀ ದರ್ ಕೊ ರಕರ ತವೇಮ ವೆಂ ನೀ ದರ್ ಕೊ ರಕರ ತ ಓಪ್ ಯಬ್ಬಿ ವ ಕುಬಾ ಯಬ್ಬಿ ವ ಕುಬಾ ಸೋಕ್ ಪಖಲ ಕೊಯ್ ದ خپل سخر خواخې په کور کې ځي کوي پری بابا ټول شکر الله تبا برباد کو وکا مخلا کوئی دن شوی الګ د خپل سخر خواخې په چبم نه تیریږي تبا به لګي هلتا پر ځي کې پری بابا چې په خپل کوئی دن ځي کوم بیا با ستا په کوئی دن ځي کوم یاره مهنانو خدای خبر چې هغه ورس بلا کړی یا او دا پکې لا بلا لاس ڈولکی وہی گنا جگڑی مکے خوشی دواخله بيبي زماده کویدن په خوشاله کې نن په لاون کې سموسه وخوري وې زار قربان زما بچي اے تاسو اوسه زماده زوی بدوالیا تاسو دې نه بدوالی دا سکه بابا اوس پر زما په لوشله د مخ باندې روان کړو دا پکې لا بلا بابا تو ګور کنه رېړې مې د سبزی نه داسي سبا کړل لکچی لکچی سنگه مې بيبي د پیتی پليټ سټي بابا طبیعت ہسپتال بھی سو لگے نا بابا کار دے ڈیر خکڑے چلا خان دے
چپ شا سر خوڑلیا سر در آلا مات گھٹ کو اگر کی روخ سو اوڑان دینا اوڑان کندرو آلا زیا دوالا شابا اولا سر پی مالا اوش سر خوڑلیا تا سما پیش تا آغست دیوی مانا داجی داجی ادرے گا تاو وعلیکم السلام تو خو یرول کې مړه دا و خسورې کم یو دا ورکوټه کې دا غټو نه دا پاتیرې مړه کما کلې دا تیرې دا و دا و دا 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 پدری نیم سو دا به سر خبره کوا کالې دا کارو مې مو باسا ما وې کلې دا زرین ما وې چې دا زرین دې اوس په دا پدری نیم سو دې دارم اللہ پامان اللہ پامان خان ملزم د سپلون پیجنی دا یاد ساته خان ولی سچل لیه زمان با سپلو کی او مو کتر خان طول خبری او طول رکتون یا لکه دخلو دی یا لکه جر ویا تا اخلا کری او کنا ما خو حسب نده بکری ما نه اوخ پت کلی دی پا بڑا کلی دی واوا دا سنگ زمانه دا غلو خان وی با بڑا خان دی دروغوی بلکل دروغوی او سپین دروغوی دروغ خو نوی کنا خان ما دی خدای ستاسو غوندې غټ او یت کې کده روغ یم یا لکه دا غټ خو دې ګستاخی وکړه خدای دې ته چاته خان دا رنگ خې مالش کا مالش کوم اوس په مالش کې اوس دې مالش کوم سم دا خان دې نه خو مخ را پریوتو کم دې وکړه هم دا غدي هم دا غدي مالخ پلوخ مال قانون پلاسکی زوخ پلاسکی اخلم قانون نه اخلم چپ پدی اوخ باندی با اس تفتیش کیگی تابم پدی اوالات که بند کم استاد اوخی ما دا سوی خان زما خو واره واره بچی دی واره واره بچی دی اودا روک شا بیا جان جی اودا دیرا میرا بانی خان دیرا میرا بانی اودا نابین شاگا تو چه تسی؟ کم خوازی؟ تو خوزه من دل تا میلمه میلمه خواه میلمه؟ چه دوڑه بیا روڑه خواه؟ در روڑه واو راکی بنده بنده که دب سلا راکی نوچه چه دوڑه نراکی بنده که اوه راکی بنده واو واو چی دا اوخ پوز دا
شمیم په سینګر میز ډیر خوند کی ډیر لا پلوشي و پلوشي پلوشي دا ستاسو د کومه لاسو کوي چې مانی د دې لاړ دې نه مرګ نه یاد نه کړ وې ترورې خفکه گی ولی رضا کینا په خیر اغلی په خیر اغلی خدای دې وبا مالګینی ترورې ته زما د اړو ذهن نه وته وی ګری دې مینا په کوئی دن باندې هر څه ډېر تیرو پتا څه کومې دل خو نه نه د مینا د رشتې لپاره دی ټول کلی په ما باندې کچ کو او چې کوئی دن دې ورته کولا نو زه دې هېره کړم هاي هاي مالګینی ترورې ته زما د زړه کومې کومې خو بس هېره شوې رانه نو جوړ ستا دغه گزار نو بس مازغه نورم خراب شې دی نه نه هغه مینا څه شو تا هغه بس وې ترورې چې سهار د کور اوسې نو ماخام کور ته راځي ته کې نه ترورې چې زه تاته شیرینی روړم شربت جوړ کا چې ټټر یې شي ټټرو زازا ار درای ته خود دې شکرم قابل نه مار پیژنې وکنو کدا رښتمه نه کرونه نه کنا نو زما نوم په مالګینې نه مالګینا زازا کلنکارې تاسو نه پیژنې سو زمړې زم شروټه پښ پښه جوړ برات اخلي مېرې خان ډېر مزیدار رخ دینو مزیدار به شي کی کسان دوی دی او خیاو دی مخانو خمتا شوی نرشتیا خطا شوی سره د ماخو مونږه درې کسان یو ماړه په هر څه کې ما مشمیر درګړم ته م یاره توریا یو خو ته نه پوهیږي خان در ته خپل ماشومان یادې ځان پوی کا دا کوم ګرانه خبره ده دا نسبی غلم چنی ولې دی دا د کوم مرز درو دی یاره توریا زما دې د ټول لګرانه مسله حل کړه ورشه اورې ولا دا یو سره ولم خان شابه شابه چته منافيال تاسو من صافي تاسو خو به دې نو خان وای وای لازم کړم یا لیکه یو خبره درته کوم کې دا سي دویم اوخ پیدا کول شي خو پرې اقدم دي ګینی نو سوال لاسکاله دي قیدوم هو وی سوال لاسکاله سوچ پیوګا غنی خوري بچپی پدې مزال غلو خو مالي او چیرې بری بم پیو کې خو ما په دې کار سره خېټا ماما مینه سړی می پولیس ماما مینه ځاله کجا الله ماما بیا مور اور سره وشې پخړې دې دادی غنی ازبینی خور الوار علی ګلې دا زرینې تا حکماله هغه خو چې سره لیږي نو زرینې په نوم را لیږي ما وی ته چم گاوند کې ته وې شم ها والا تو مخره ولې سړی څه چلو شو دې کې خو ما غا ټولې را ها وی دې کله تمام به په کې سوجې په ځای د جوار روز ورې دي شکر باسه کې په چم گاوند کې مده شې اوریگا زبین پا خواگو پوئی کما آو زرینه دیدی آجی راشد آلو خیلی ریکا خا موری چا چا کریم ای سبا چا کریم موسا وی گرزوا خا دا جی دالگا تو خیلی تو گرزو و دالگا بزو خیلی تو گرزو دینا خورما بزیم خو زم چې دغه ملګری ترو خبر واخلم اوس خو د مینو د زلونی پیدنو مشوا یو بل کر لوخ ملي ګرا لګي نه نه خو په رقم سم لګي فاتلا تو فکو تما جا خو د ملګری ترو مینه منلې نو تر اوسه پورې مینو د کده پاس تما ټوټه کړو
خدای په کمانه چولې دی دې دوه نه پويږي اکل سره جوړ دځه کړی رايشته کې را زما زخمونو لکو کمان ډېر خدای او عاصم چک چورې ما ستادر زرو دی د مینار سترګنې سره ستادر زرو دی د مینار سترګنې سره او جوړ به زخمونو شي بابا د دې فرنې سره پدوارو جامو خرا تا دا چا فرنې در کولا سم دې خبر چې دینه پس پر سره کې ملا پښموزي کوي زته د مینا ډولې راو نا ما ورته سره کړ پاول خو دې مینا سره کار کسب ته ځانو نې زیګره یارا خو هغه دا چا خبره وای چې نه زه نو پښا باندې کوم پوټی نو غل نو سبا دې کما مینا چې اوس کار کسب ته لاس نه چی نو مخ زو تاسو چې هر څه کوي کنه زته نه خاطر روانم کار پسې زمرستا غو دې لوخه لا بس وخت کار ورتي بابا تاسو کې دا مې دا سينه هو اسيم دا مرزونو جاله دا او تاسو را نور کار غوري اته کې نه زه مونږ په خبره پوي کا دې تش بلې ډون دا مې کینه وې سر ستا خو بس په خوراک کې نظرې خېټو ستا زویم کنه دا پکې لا بلا یا لکه خبره کا خبره اسی دې بلا بلا کولې دې مړه ته څه مړه بابا دا پوهه چې ته به هر کس کار کوي دا تیلو په پم کې به گاډو کې هوا چوم سسا په پم بولو کې به هوا چې به حتا شو مریشته خو مې حتا شو دا تیلو په پم کې به گاډي کې تیل شو یا دا مې نه پلار تاسو وی چې مې نه بیکاره پرسه دا ګنجې واده دې یقین مې نشي دا خو چې مې نه کار پسې کوم چې نو الا بم یقین راشه ها ورې ازما جامې راکوا نو خو چې زما یو سې اوسګار دی سسا هیڅ هیڅ نه هیڅ نه نه زه ستابل تر کومه نه کومه د سپرو تور کی او ستاپ جدای کی بګنه زبستانه سیوا زک شما س د غم نه اوج لکه سنده شو د چټاکې نه په دړیو لګې زم سمري لګې دې وای پدینو دا تاسو وګ دا لور د باندې سې بابا ا مینا که د سر ته خو چا لور خور نه ورکولا مالګنی ترور سمې کړې وي حبیب الله مانی خو خپل خره ډیر ګران دی نه نو سره دا کله تا خپل لور دا غنستې ګډی ته غرزولا هاي هاي اوس کی دي شي مالګنی ترور اوس ما سر د زریری لپاره داسې خرشته دا به ما سروس پینو سره به لوبې کوي رښتیا وې مالګنی ترور او پروینو الګ داسې خېسته دی داسې خېسته دی بم سم خپيره ده خپيره او پوزه خو سم غندل ده غندل ادمي نه گی پوزه دي قتل ده سم پکوړه ده پکوړه آ وا هغه سزيدلي پکوړه هاي هاي مم بي ګذر ورګډ شو اډو ماریا نمشي داس نقصه به درته خو چپل وشه په خپل باندې بیا وازو کی هلا زر کوا انو سخرا ته خایا چې دی په وشي سمسري نه خو کلاس شما حدا پروینو وکا خودرا ته ډیر خوشر ته نو خول هغه د مینا نکیم نشي پوره کولې دا پوره نه لګي نو چې وای زه خو خاص شوم دا خو د اوخ سره درې زره روپۍ هم پټې کړې دي زما چې بیا کاه ته ورشه پدې چې ویری دی مالګری ترو هغه زما د کار دی څوک بس یو ورځ دوه کې به پتا ولګي مختیاریا پروینو او خپل وشن یو بل ته خوسه کړی دی نن دې کسبا دې د زری نیرشته ما ته شي او بیا ستار شته کو حدا ګس لاس کار دی ها مالګری ترو او کو چر داسې ونې شنو بیا ته غم مکوا ما سره بیا بل نقصان شته ها خسنګا دغه دې تاباګه ټول جا می دره نو څوک دې ولې ما کوی دې ټیک شو ملګری ترو بیا ما زر خبر کا ډیر زر باندې خبر کم خو څه زما غولې خدای خبر بیا چرته لاړه نو ښه خزو ورشه ما زر ټیک شو ورشه شلش شلنکا شلش شلنکا لالو بدر تک ګردا
شلمشوا شلمنكا نولك تسرو شاب يا هم شاكيرا نكا لك سوچك الدنيا كي تاسكا او ماسكا اوف شلمشوا شلمنكا شلمشوا شلمنكا